اغا پا مسئلہ دا حاضر و ناظر کے دے. ننانی درس پا مسئلہ دا حاضر و ناظر کے دے. حاضر و ناظر مسئلہ دا یو دیر اہما او ضروری مسئلہ دا. تو کوئی کہ شازیب استاد ان پا خبر باندے نن مسئلہ پس کے دا حاضر و ناظر کے دا. دا حاضر و ناظر مسئلہ چی دا دا دیر اہما او دیر ضروری دا. او دا دے انداز بیان اغم دا سے دے چی دا معاندینو دا مخالفینو پا حقیقت کے دا اسلام دا دشمنانو طرفنا چی منگ آل سنت و مومنان و مسلمانان باندے دی کم دا دے مسئلے متعلق کم اعتراضون پا منگ باندے کئی. اور بیا دی دا دے مسئلے دا وجنا پا مومنان و مسلمانان و منگ آل سنت و باندے کم دا کفر و دا شرک فتوی لگئی اگر دا دی اعتراضون کم ننوائیو اور دی چکم فتوی دا کفر و شرک پا منگ باندے لگئی نو دا پا حقیقت کے پا منگ نہ لگئی. پا حقیقت کے دا فتوی دا کفر و دا شرک دی پچا لگئی پا خپل مشران و پا خپل کابرین باندے لگئی. اور انشاءاللہ صرف دا مسئلہ نا دا دی چے زمون چے کم مسئلہ دا اور دی منتفاغی باندے دا کفر یا دا شرک فتوی را باندے لگئی. انشاءاللہ تعالی دا اللہ پاک پا توفیق سرا اول پا من اگا مسئلہ دا دی دا کتابونا دا دی دا کورنا ہمون سلو ثابتو اور بیا وہ تا کل اختیار مرتو کہ مشر تا کافر میں خپل اخوا خلیدہ کہ مشر تا زندگ میں خپل اخوا خلیدہ کہ مشر تا مشرک میں خپل اخوا خلیدہ کہ فرعون سرے پسد کے پاسے کہ نمرود سرے پاسے او کنا ہر چا سرے پاسے اگر کا پوشا استا کابر استا مشران پوشا خودی باندر زان کوئی کہ چکلم جانبین چکلمو جانبین تاغیدیو کدمون طرفنا آل سنت کلپ دی موضوع باندے بحث کئی نو اول خپل عقیدہ آگی وضاحتو کی دا خپل عقیدی تشریح کی او بیا دا خپل عقیدی مطابق دلائل روڑی دا آغا دلائل و نفس بیا سکی ردوان استاد بیا پاگی باندے چی دا مخالف دا طرف نکم اعتراضات کی آغا اعتراضات کی دا آغی نفس بیا سکی جوابات کی یعنی اول خپل عقیدہ بیان کی او دا آغی نفس بیا سکی آغی نفس بیا اعتراضات کی خوزا اول اعتراضات دا مخالفین رانا کلموما او بیا جوابو نکو او دا آغی نفس بیاز دا حاضر ناظر زمون دا علی سنت دا دی الفاظ چکم تشریح کئی کم وضاحت کئی پا کم انداز کئی اب تا وضاحت و تشریح بات کے کوما اول دا دی چکم پینزی اعتراضون دی اگا پینزی اعتراضون بسکو اول ذکر کو در حقیقت انا اعتراضون مشہور دی حضرت نصور عالمہ پینزی اعتراضون اعتراضون اور درمیان کے موضوع جمع کے موضوع نو پا درمیان کے جلدی کم اہم کے اعتراضون دی اگر ہم ذکر کو جواب بیرتو او دا دی پینزی اعتراضون نفس ریدوان باچا بیا با دا حاضر ناظر دا مانا بیا با دا حاضر ناظر مفہوم ذکر کو مانا بے ذکر کو چی زمون دا لی سنت دا دی الفاظ سنگ تشریح کی سنگ وضاحت کی دا با بیانو اور بیا پا دویم نمبر کی دا مسئلہ دا حاضر و ناظر با پدری شکو باندے ذکر کو سکو بیانو بے اول نمبر شک کے با خپل داوم بیانو پیش کو با اور دا دعوی سرا دا بیانو دا سرا حکم بم پہ لگو بتوفیق اللہ تعالی وعافیہ اول نمبر پا مسئلہ دا حاضر ناظر کے چی دا دی کم پنزم مشہور اعتراضات وغا ذکر کو نو غوگ ورتکی دے پا مسئلہ دا حاضر ناظر کے دا دی چکم معروف او مشہور اعتراضات اول نمبر اغا بیان او دا سے مشہور اعتراضون دی چی دا دی پا مسجدون کم ہوئی پا مدارس کم بیانی
په لارو کوڅو کې هم خلکو ته وایي، په بازارونو کې هم وایي، په دشت و صحرا کې هم وایي، په وچ او په لمده باندې هم وایي، په ګاډي کې هم وایي، په بس کې هم د اعتراض کوي، په ریل کې هم د اعتراض کوي، خو په فیسبوک باندې هم دا اعتراضات نشري، په واتساپ باندې، میسنجرو باندې، ټویټرو باندې دا اعتراضات معروف و مشهور دي. څه اعتراض دی؟ اول نمبر دغه پنځو نه پہلا نمبر اعتراض دا دی، حاضر او ناظر خود اللہ تعالی صفت تے سوئی وہی حاضر ناظر دا اللہ تعالی صفت تے نو دا اللہ تعالی صفات چی سوک مخلوق لثابت تے نو شاہدے باغا سے دی بیا اخو مشرک تے اعتراض دی کرا. اعتراض سنگا دی حاضر ناظر خود اللہ تعالی صفت تے او دا اللہ تعالی صفت چی سوک مخلوق لثابتی نو دا سدی ریدوان باچا دا خو مشرک تے نو تاسم دا حاضر ناظر دا اللہ تعالی صفت تے و تاسم سکوے مخلوق لثابتوے دا دی اعتراض دے. نو جواب ازدک خواہ جواب دا سے جواب دا دی دا دے کہ صفات دا باری تعالیٰ ٹول سدی دا خو توقیفی دی. صفات دا باری تعالیٰ سدی دا خو توقیفی دی. صفات دا باری تعالیٰ ٹول سدی توقیفی دی. یعنی صفات دا باری تعالیٰ خو موقوف علی الشرع دی. صفات دا باری تعالیٰ سدی موقوف علی الشرع دی. ریدوان پا موقوف علی الشرع کوئی کہ کنا یعنی اسماء او نمون دا باری تعالیٰ چی دی یعنی دا اللہ تعالیٰ باندے دا داسی اسم و نم اطلاق کی کی چداغی ذکر پا قرآن و حدیث کے خود ذکر بھی کر دی. یعنی اللہ تعالیٰ باندے دا داسی نم او اسم اطلاق کے چداغی ذکر پا قرآن و حدیث کی یوی تو دی تصوی دا اللہ تعالیٰ چی سمرم صفات دی دا موقوف علی شرع دی. مطلب دا دی چی دا اللہ تعالیٰ نمونا دا اللہ تعالیٰ اسماء اغدی چی دا غی ذکر پا قرآن و حدیث کس دے راغلی بھی موجود بھی پکے او پا قرآن و حدیث کی دا غی ذکر نہیں او دا اغدن و اسم اطلاق پا باری تعالیٰ باندگی نو دا جائز او درست ندے. قرآن و حدیث راوالا و قبور پاکے چی حاضر ناظر دا اللہ تعالیٰ صفت دے ہوتا ندے. قرآن کی دا نشتا چی اللہ تعالیٰ صفت حاضر ناظر دے. حدیث کم ندی راولے چی دا اللہ تعالیٰ صفات دا اللہ تعالیٰ کو صفات کے حاضر و ناظر شتا دے. ولی ذکر دا اللہ تعالیٰ صفات طول سے دی موقوف علی شرع دی توقیفی دی او بیا پا دے باندے چی دا اللہ تعالیٰ ٹول صفات سے دی توقیفی دی. دا توقیفی مطلب سے دی اویسو موقوف علی شرع دی. دا موقوف علی شرع سے مطلب چی آگا اسماء آگا نمونہ اطلاق پا باری تعالیٰ باندے جائز دے چی آگا پا قرآن و حدیث کی بھی وچی قرآن و حدیث کی نہیں داغی اطلاق پا باری تعالیٰ باندے یا درست او جائز ندے. نو چی اللہ تعالی صفات دا طول توقیفی دی. پدے باندے اول نمبر حوالہ دا شرع المواقف جن نمبر 4 صفحہ نمبر 232. دویم نمبر دا شرع العقائد چکم معروف او مشہور شرح دا خیالی آگے کی حاشیہ باندے دا مسئلہ شتا او تقریباً دا علم الکلام چی سمرا کتابو ندیاوے کے دا مسئلہ واضح دا چی صفات دا باری تعالیٰ ڈول سدی توقیفی دی. او ما ویدیو چی ہر مسئلہ باندے با دا دی دا کور نمسکو حوالہ پیش کو نو دا ما سر دا دی دا کور نیو کتاب دے تحفت المناظر دا منظور منگل استاد الحدیث جامعہ فاروقیہ کراچے مکتبۃ الحرمین پدی کتاب کی 348 نمبر صفحہ باندې دا لیکلی
چې صفات د باری تعالی ټول څه دي توقیفي دي دا د دې اعتراض دی او دا څه دی جواب دی پنځه اعتراضات یو وشو دویم نمبر اعتراض په مسأله د حاضر ناظر د مخالفین او معاندین د طرف نه دویم نمبر اعتراض دا دی وی دا اهل سنت کتاب جاء الحق پا جاء الحق کی صفحہ نمبر 378 باندې دا حاضر ناظر پا موضوع کی مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمت جاء الحق کی لکلی خدا ہر جگہ ماننا بی دینی ہے سمانے دا شازمہ خدای پاک په هر ځای کې منل دا بيدینی دا د دې یو اعتراض دی ډېر معروف او مشهور اعتراض دی جال حق کې څنګه عبارت دی خدا هر جگہ ماننا بيدینی ہے او دا ډېر قدیم اعتراض دی خدای دې چې د دې وخت منبع الفیوزات دی هغه احقاق الحق کتاب دی بیانولو پیسې ضرورت نشته خو بیا مې اعتراض کړی نو د اعتراض جواب خو پکار دی کنه اعتراض خو دغه شان دی چې خدا هر جگہ ماننا بيدینی ہے خو یو کس چې په یو کتاب نه پوهېږي په یو زبان نه پوهېږي نو کار یې څه دی چې څوک چې په هغې کې کار ساتي یعنی یو کس دی هغه یو روزګار دی په هغه کار باندې نه پوهېږي نو ته ولاسې تورې جامې د کار ور واچوه خو پوهېږي نه ته پوه شئ نو چې یو کس په اردو باندې پوهېږي نه او بیا هم د اردو کتابونه رالي او هغه څه کوي هغه دله په دې خوله کې درنه نه باسي چې ستاسو په کتابونو کې دا لیکلي نو دا د دې کتاب دی 430 صفحه ده 5 نمبر جلد دی اردو څنګه ده په جال حق کې خدا هر جگہ ماننا بیدینی ہے او تصریح کلی خدا کو ہر جگہ مین ماننا بیدینی ہے تا مین ایسے جوڑ کرے مین بازار لاہور نو چکل دا مین جوڑ کو پتا خو یو داو لگی دا چی تحریف دیم غلط دے نو زمون بگوئی جو یا دا خدا کاتب غلطی دا تا چا غلطی دا کاتب کوئی شوی نه دی او په جنته کې ټایپینګ کولو نو غلطی ته نه وشوه خو د دې چې کوم بیان دی ویډیو کلیپ دی په هغې کې د مین څه جوړ کړی مین یې جوړ کړی نو چې د مین د مین جوړ کړو اوس معنی به څه کوي ما ته خو معنی نه راځي که دله ورځني ودي کې نو دی اعتراض دی ښه اعتراض یې رانقل کړی نو جواب یې پکار دی که چې خدا هر جگہ ماننا بیدینی ہے نو دا خو اردو زبان دی چې څوک په اردو پوهېږي نو هغه به څه کوي هغه به پې پوهېږي هغه به معنا کوي نو جگہ رضوانه دا د کوم زبان الفاظ دي جگہ اردو جگہ دا اردو کی جگہ څه ته وایي ځای ته پښتو کې ورته ځای وایي عربۍ کې ورته څه وایي جگہ ته مکان نو خدای پاک د ځای او د مکان او د جهت او د طرف نه پاک دی که نه دی پاک دی نو چې څوک خدای ته ځای او مکان او هر څه مني جهت او طرف د اسلام سره څه تعلق دی او دا دې چې بیا میراث کیو په دې باندې حوالو ویلو ته ضرورت نشته چې خدای پاک د ځای او د مکان او د جهت او طرف نه پاک دی خو بیا هم چې اعتراض کړو نو حواله خو پکار ده اول نمبر حواله هغه د نبراس د شرح العقاید شرح د نبراس صفحه نمبر 107 مکتبه حقانیه پدې کې دا مسأله ده چې الله تعالی د مکان او د جهت او د طرف او د جسم نه څه دی پاک دی او دا چا چې اعتراض کړی دی معترض او کلامای کنه یو پاڼه او تخکاری خو بله په نه ښکاري د په دې خپل کتاب کې په دغه ټاپک کې 430 صفحه باندې د اعتراض کړو ورپسې په 434 صفحه باندې اسویم نمبر یعنی درې پاڼې لیکلې چې بس خپل خبره ته بیا یې راشوه د لیکلي نوټ یې لګولې مخلوق په وجود کې مکان او جهت ته محتاج دی خو الله تعالی په وجود کې مکان او جهت ته محتاج نه دی 434 صفحه باندې د اعتراض کړو ورپسې په 434 صفحه باندې اسویم نمبر یعنی درې پاڼې لیکلې چې بس خپل خبره ته بیا یې راشوه د لیکلي نوټ یې لګولې مخلوق په وجود کې مکان او جهت ته محتاج دی خو الله تعالی په وجود کې مکان او جهت ته
او الله تعالی مکان جهت او طرف تسری محتاج نه دی خپل په دې کتاب کې جواب هم کړي اعتراض تاسو هیڅ ضرورت نشته دا دوی اعتراضونه چې د دې ډېر معروف او مشهور دي مونږ په دې مسأله باندې بس کوو پنځه اعتراض کوو دوی اعتراض او اول نمبر اعتراض چې حاضر ناظر خدای الله تعالی صفات دی جواب مونږ ته چې الله تعالی صفات ټول توقیفي دي موقوف علی الشرع دي دویم نمبر جال حق کی جو خدا ہر جگہ ماننا بیدینی ہے ممکن جگہ خدای ته وي مکان ته وي الله تعالی ته مکان او جهاد مسئله پاک دي دریم نمبر اعتراض دی وی حاضر او ناظر کو تو صفت د باری تعالی شي نو څه خرابي لازميږي څه قباحت لازميږي په اعتراض باندې پوښ ردوانا دریم نمبر اعتراض دا دی چې حاضر او ناظر خو که صفت د باری تعالی شي نو څه خرابي لازميږي څه قباحت ته پکې نو موږ وایو صاحبا حاضر او ناظر حاضرون او ناظرون دا د څه صيغه دي اسم فاعل صيغه دي دا خو د اسم فاعل صيغه دي او د اسم فاعل کې کومه معنا پرتی حدوثي معنا پکې پرتی او صفات د باری تعالی په ټول څه دي هغه قدیم دي ازلی دی غیر حادث دی نو تو حاضرون و ناظرون صفت دا باری تعالی کرده نو خرابی لازم شو کنا دا اللہ تعالی پا صفات طول قدیم دی دا اللہ تعالی طول صفات ازلی دی دا اللہ تعالی طول صفات غیر حادث دی نو تسنگ و تو یو حادث صفت سکے اللہ تعالی تا گرزے او پدی باندې حواله جات ویل نو ضرورت نشته دا ټول د علم کلام چې جمله څومره کتابونه دي هغه ذکر کړی دي اظهر من الشمس خبره ده حوالو ذکر کولو ته ضرورت نشته سلورم نمبر اعتراض وای دا په ډېر منطقي مولا ده څه دي منطقي مولا ده سلورم نمبر اعتراض کړي او دا اعتراض د دې په ګڼ شمېر کتابونو کې دي خو دا په ډېر څه دي منطقی مولا د رضوان استاد چې دا تحفۃ المناظر لیکلي د یو اعتراض را نقل کړي په دې خپل تحفۃ المناظر کتاب کې په صفحه نمبر 386 باندې مسئلہ حاضر و ناظر میں بریلوی مکتب فکر کا نظریہ په دې کې یو اعتراض را نقل کړي او اعتراض چې را نقل کړي د امام غزالی رحمت الله علیه د کتاب حواله په ورکړي اعتراض څه کړي دی وی شخص واحد لا فی المکانین څه مطلب دی ویسا یو شخص په دوه ځایونو کې نه جمع اعتراض کړی دی سلورم نمبر اعتراض دی چې شخص واحد لا فی المکانین یو کس په دوه مکانونو کې په آن واحده کې دا وی عقل منی او وسره لاندې لیکلي وی دا د بداحت خلاف دی په آن واحده کې په زائد مکانونو کې کېدل ودا د بداحت سدي خلاف دي او سویو وی شخص واحد لا فی المکانین نو موږ وایو دا قاعده او قانون چرالي او د حضور پاک صلی الله علیه وسلم ذات اقدس ته متوجه کې لک صبر وکړه دا خو قاعده بیان کړه سدي وی اویس استاد اعتراض سدي یو بس په دوه ځایونو کې نه موجود نمبر 1 حوالہ لکھے جمال الاولیاء جمال الاولیاء دادا چانے حکیم الامت مجدد ملت حضرت مولانا اشرف علی تحالوی دادا دے کتاب دے ہاں جمال الاولیاء اعتراض کو داتا یاد دکھنا شخص واحد لا فی المکانین وقت تکید صفحہ نمبر 253 اعتراض کړي چې شخص واحد فی المکانین بنی په یو مکان کې په یو وخت کې لکه د عادل دلته کې ناشته بس دی اوس دلته د دکان کې نه دی راغله دلته کې یو ریچې دی سوی نو ګوره وتا دی کې لیکلي د محمد الحضرمی مجذوب بارکی د محمد الحضرمی مجذوب بارکی 253 صفحہ اعتراض ذہن کے راوالے
मुस्तहज़र के शख्स वाहिद ला फिल मकानैन, जमाल अलिया सफ़ा नंबर 253, अशरफ अली थानवी किताब दे। आपने एक दफ़ा 30 शहरों में खुतबा और नमाज जुम्मा बैक वक़्त पढ़ा है। एतराज़ से दे वली په یو وخت باندې په دیر اعتراض دا دی چې شخص واحد لا فی المکانین، اشرف علی سے لیکن دا یو ولی اللہ بارکے کې شنګونو کې په یو کوئی ایک دفعہ 30 شہروں میں خطبہ اور نماز جمعہ بیک وقت پڑھا ہے۔ کوئی یو کسو دی ولی اللہ بارکے وی چې دی په یو وخت بیک وقت په دیر شخاروں کی دا جمعہ منظم کو اور خطبہ پڑھاو کا نو ته چې شخص واحد لا فی المکانین، نو فی المکانین نو دی خو په دیر شهرونو کې څه دی حاضر او ناظر دی۔ دا وګوره زموږ شاذب ته پوه شو ها چې اعتراض کوي د نبی علیہ السلام په ذات باندې چې دا خو شخص واحد دی، څه دی شخص واحد دی، په مکانینو کې به څه کې نه به تسلیم او چې کله خپل د اولیاء تذکرہ کوي خپل بیا لیکل کې نو څه وایي و یو کس په دیر شو خارونو کې په یو وخت باندې سوکا منظم کو خطبہ مکو او صرف خبر نہ ختمی اور کئی شہروں میں اور کئی شہروں میں جمع رہا خارونو کی ایک ہی شب میں شباش ہوتے تھے پیوش پا کسے کئی شپم تیری خان شباشین کئی خا کنا اور خو به پوه شوې کنه نو چې کله د حضور مبارک د ذات اقدس بارک بیا د روایتونو د اقوال ذکر کړي چې شخص واحد لا فی المکانین، او چې کله خپل کابرین شي بیا سوی وی اولیاء په یو وخت کې څه کوي دیر شو خارونو کی جمعی منظم کئی پا یو رز باندے پا یو تاریخ باندے پا یو وقت پا یو آن کے خطبہ پڑھا ہو یو منظم کئی اور شپین تیرے خواہ نو اس کا تدی نظریہ تماتا دا حضور مبارک دا حاضر ناظر نظریہ سے ساتن تماتا سبے مشرک و کافر نو ما پرید دا ول دا خپل کور کی گریوانی یو بلد سکوے لاسوا شو یا لڑشا اشرف علی پس کبر نے رو باسا ہوتا ہوئے چدا دراتا سکتلی سلانجا کتلی زکوی دا کس منطقی دی او حضور مبارک کو جزی حقیقی دی او کدی پا آنے واقعہ کہ پا متعدد مقامات کیوں منی اویس استاد تکسری جزی لازمی کی کنا اور تکسری جزی سے دی دا خو باطل دی نوچے آل تے لازم ہے دلتے ولی لازم ہے وی دا خو کرامت تے مجدہ کرامت تے مجدہ ولی مدہ تا پا خبر ماندی پوچھوئے دا یو حوالا ساوالا وا جمال الاولیاء صفحہ نمبر 253 دویم نمبر حوالہ اعتراض خودیر زبردست کنا منطقی اعتراض دی چه تکسری جزی لازمی کی دا شخص واحد لا بالمکانین چه شخص واحد با مکانین کلمہ لیو کمانین و تکسری جزی لازمی کی اور تکسری جزی سے دی باطل دی ہاں یہ خبر خودیر زبردست او منطقیم دا معقولیم دا زما سره دویم کتاب دی ہاں دا چا دی حکیم الامت مجدد ملت چې مجدد ملت شو غلطه خبر خو باندې کوي کنه حضرت مولانا محمد اشرف علی تحانی ها څوک د تاوانی کې ویني د ایمان تاوان کړي هغه خپل کار دی خو تاوان کړو کنه دې کړه دا خپل کار دی مونږ پکې سوې مله مونږ په دوه ګریوان د لاس څخه د شابه کلمه وایا الته دراشي چې شخص واحد لا فی المکانین کبا مکانینو کې منی نو څه لازمي دي تکسر جزئی لازمی گی اور تکسر جزئی لازمی دل سے دی خو باطل ہاں ارواح ثلاثہ حکایت نمبر 234 دی او مکتبات مکتب عمر فاروق صفحہ نمبر 187 صفحہ نمبر 87 حضرت قاسم نانوتی نے فرمایا قاسم نانوتی ہوئی میں اکثر دیکھتا ہوں وی جسو کوما اکثر وینما ګورم یو پیرنا اکثر وینما
सो कोई कासिम नानूती कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाते हैं जैसे जो हुजूर मुबारक तशरीफ रौड़ी और अपनी रिदा मुबारक में और पखपल सादर मुबारक की मुझे डाल कर कभी अंदर लाते हैं और कभी बाहर ले जाते हैं। जो हुजूर मुबारक विने मच माँ पखपल सादर की रौन गाड़ी और हुजूर मुबारक में कल बार कई और कल में से कई दन न कई नजर है हुजूर मुबारक को परोजे अतहर के दे शख्सन वाहिदुन दे लाफिल मकानेन दे खोस्ट कल तो उलमाए के बंद तस्कर रहा दाखिल वे अकाबिरीन दे और वे मशाइख की ददी नशे ददी तस्कर रहा दलते वो तो गलत निकली ना दलते वो तो निकली कि शख्सन वाहिदुन लाफिल मकानेन हुजूर मुबारक को जुज़ई हकीकी दे शख्स वाहिद दे अलतबे यामनी या बेदल तमनी तकसुरी जुज़ई लाजिमी की तकसुरी जुज़ई को बातिल दे ना दलता खुदा खबर निश्ता उसका द शख्स वाहिद लाफिल मकानेन माँ बांधे द हाजिर नाजिर बारह के सके एतराज के बिया फतवा से लगे द कुफर लगे द शिर्क लगे द बिदअती लगे माँ सर विकार निश्ता अवल सो का अवल दप से लड़शा खुदा लवते शवार से योसा और सो का अवल दे रो कना किताब किताब की दाली की और शख्स वाहिद को सदे लाफिल मकानेनी तकसुरी जुज़ई लाजिमी की दा को बातिल दे या वो हुजूर मुबारक पखपल रोजे अतहर की अलतमनी या बेपदेवबंद मनी तो पूछी नोस्पला फतवा दे कम किस्म पतो इस्तेमाली और कम किस्म इकबाल इस्तेमाली अगर दखल का दो हवाले शो दरेम नंबर हवाला अगम ददीद कोर इमदाद सुलूक सशे इमदाद सुलूक चाली कले तर्जमा करे इमाम रब्बानी क्या इमाम रब्बानी खां हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही इदारा इस्लामिया दी चाकड़े इमदाद सुलूक किताब जो सफ़ा नंबर 67 मामले इतरासुल शख्सन वाहिदुन लाफिल मकानेन वही मकानेन के शख्स वाहिद पयो वक्त के पयो आन के पयो वक्त क्यों मनी लाजिमी की मुनसिफा तकसुरी जुज़ई लाजिमी की और तकसुरी जुज़ई बातिल दे कना उस गो रहा दखल पीरो शेख खबर की कि शेख की रूह किसी खास जगह में मुक़य्यद व महदूद नहीं है सवैय वही दखल शेख रूह पयो खास है कि मुक़य्यद के महदूद के बेना दखल शेख खबर की और कोते तो हुजूर मुबारक रूह मुतअद्दिद ज़ीनों के आने वाहिदा की हाज़िरी दी शी निविदा को शख्स वाहिद दे और से लाजिमी की तकसुरी जुज़ई लाजिमी की कुछ द शेख खबर की न दग वक्त के पिन कार कई ने दिमाग कार कई ने अकल कार कई और न फतवा मुतवज्जी की हुमुन को बसरा भी करना पस मुरीद जहाँ भी हो सवैया मुरीद का पार दे की का पामाई को पकामाई का गरियो का पदरियो का पसरी का हर दे की ख्वा करीब हो या बाईद तो करीब भी मुरीद हो कसी करीब भी हो का बाईदी का नज़दीक भी हो का लिरी भी जिस्म शेख के जिस्म से दूर है कदा शेख द जिस्म नसी लरी लेकिन उसकी रूहानियत से दूर नहीं लेकिन द शेखा पावल सर की सुई शेख की रूह किसी खास जगह में मुक़य्यद और महदूद नहीं है द शेख रूह बा पयो खास है कि मुक़य्यद के महदूद के ना पूछ करना शेख उससे शख्स वाहिद दे कना 1,24,000 शेखान दी कद्वला का शेखान दी यौ दे कना खोच यौ शेख ते रूह ना बेसुई यौ रूह बे कना नच यौ रूह शो न शख्स वाहिद लाफिल मकानेन खबर बांधे पूछे उस आगा फतवा से शो जमात में मुशरिक हुए आगा फतवा से शो जमात में सबे काफिर हुए आगा उसरा वाला और द हजरत इमाम रब्बानी रशीद अहमद गंगोही
د کپر لرو بغو کماته او کنه ماته استقبال خو خره دا درې محاوله شو د سلوک په دغه اعتراض او دغه جواب هم د دې د کور پاتې د اسلافونه چې موږ د حضور مبارک متعدد زینو کې حوالجات غيو اب ان شاء الله خپل ذکر راځي خدا د دې اعتراض او د دې د کور نه جواب هم دي سو اعتراضات شو سلور اعتراضات شو پنځم نمبر اعتراض دا ډېر مشهور او معروف اعتراض رضوان او په دې کې بیا دې څه کوي ډېر زیات څه کوي صورتونه پکې جوړي خو ځکه یو صورت رااله ما چې تاسو به آسانه سره پوه شئ وی تاسو چې حضور مبارک حاضر او ناظر منه نو د روح سره منه او کنه روح مع الجسد منه نبی علیہ السلام چې حاضر ناظر منه روح صرف روح سره منه او کنه روح مع الجسد منه دا د دې سره یو مشهور اعتراض دی وی کو حضور مبارک حاضر ناظر منه د روح سره نو دا حضور ناقص شو نعوذ بالله حضور مبارک څه شو ناقص ځکه حضور مبارک کامل هو ال دی چې روح مع الجسد ومنه نو دا څه دی حضور مبارک کامل دی وی ځکه چې روح را دراکب حیثیت لري روح د څه حیثیت لري دراکب او جسد د مرکوب حیثیت لري نو تاسو صرف روح ولید نبی علیہ السلام حاضر ناظر منه اعتراض باندې خوشی به استاد وی حضور مبارک فقط روح حاضر ناظر منه کہ روح مع الجسد منه کہ صرف روح منه نو حضور سدی ناقص دی حضور هو کامل نه دی چې روح مع الجسد دی نو تاسو صرف روح ولې منه نو جواب داسې کو الزامی جواب کو ها څنګه جواب کو تفسیر روح المانی جلد نمبر 21-22 تفسیر روح المانی جلد نمبر 21-22 صفحہ نمبر 290 خبر باندې کوئی شوې 290 صفحہ نمبر 290 حضور مبارک فرمائی کنت نبیا و آدم بین الماء والطین حضور مبارک فرمائی زاغ وقت نبی چې آدم علیہ السلام په مابین د طین او د ماء کې په مابین د خټې او د اوبو کې لا ډانچه د آدم علیہ السلام جسد مبارک جوړ نو چې حضور مبارک فرمائی کنت نبیا هغه وخت کې سوما نبی ما نو دا راتوستو وایا چې هغه وخت حضور مبارک نبی روح سره او روح مع الجسد او شکل نبی صرف روح ته وای او روح مع الجسد ته وای تاسو شوي استاد حضور مبارک وای زاغه وخت کې نبی ما نو نبی صرف روح ته وای روح مع الجسد ته وای که صرف روح هغه وخت نو تاسو دې نه مخکې سوي چې صرف روح حاضر معنی نو حضور ناقص ته نو لاغه وخت حضور مبارک نعوذ بالله ناقص په خبره باندې کوئی شوي او کپوی نشوي او کته حضور مبارک ناقص نو چا وته ناقص ویلې حواله په سوق خي ساینا پینټاروګیشن ہوتا سره دی سوال یې نشان هو پتا سو دی چې هغه وخت حضور مبارک نبی هغه ته چا نبی هغه ته چا ناقص ویلو په خبره باندې کوئی شوي دا د دې هغه پنځه اعتراضات دي چې دی په مونږ باندې کوي او دا د هغې جوابات اوس د دې نه اخوا مسئله د حاضر او د ناظر ده زمونږ اهل سنت و جماعت حنفی بریلوي چې کله د حاضر ناظر مسئله بیانوي نو مونږه اهل سنت مومنان مسلمانان چې حضور مبارک حاضر ناظر منو نو په دې معنی سره منو پس معنی سره منو چې حضور مبارک جسد اقدس
د حضور مبارک جسد اقدس پخپلا روزه مبارکه کې تشریف فرما ده. مونږ چې حضور مبارک حاضر ناظر منو په کومه معنا سره چې حضور مبارک جسد اقدس پخپلا روزه مبارکه کې تشریف فرما ده او تمام کائنات کل کائنات د حضور مبارک مخې ته دي او حضور مبارک دا کائنات څه کوي ملاحظه کوي او کلم چې وغواړي مناسب خان سے کلم چې وغواړي او چرتم چې وغواړي نو په یو وخت کې په متعدد مقاماتو کې تشریف وړلی شي دا ممکن هم ده. په خبره باندې پوه شئ دا مونږ د حاضر ناظر د الفاظو څه کوو تشریح او وضاحت کوو خو یو نوټ لګوي چې دا ور یو افترا ده زمونږ له سنتو احناف او بریلیانو باندې یو افترا ده یو کذب بیانی ده یو دروغ دی یو الزام دی چې بریلیان حضور علیه الصلاۃ والسلام مخصوص جسم مبارک سرا بالفعل په هر ځای کې موجود مني. دا په موږ باندې څه الزام دی دروغ دی افترا ده دجل دی دوکه خلکو له ورکوي. دا دروغ دی چې بریلیان اهل سنت صفونو کې حضور مبارک ته څه کوي ځای پرېږدي. دا دروغ دی چې په خپلو محافلو کې حضور مبارک ته کرسۍ ږدي. دا دروغ دی. دا چرته د اهل سنتو کتابونو کې شته دی نه اهل سنت د دې خبرې څه کوي د دې خبرو سره د اهل سنتو څه تعلق شته او دا بعضې پکې وایي دا دلته نه کوي د دې چې کوم لوی لوی مراکز دي هلته دا چل کوي که دلته څوک کوي هم ناروا کوي که بل ځای کېږي هم ناروا کوي. بعضې کوي په پنجاب کې په فلاني ځای کې په ډګري ځای کې دا کېږي په پنجاب کې نه که په حرم شریف کې هم داسې څوک ناروا دي. پنجاب پورې ته ډېر نږدې دی. نو زمونږ د اهل سنتو د حاضر ناظر دا تشریح ده چې حضور مبارک په جسم اقدس سره خپل روزه مبارکه کې تشریف فرما دی او تمام کائنات د حضور مبارک مخ مبارک ته دي. حضور مبارک ملاحظه کوي کلم چې وغواړي چرتم چې وغواړي په یو وخت کې په متعدد مقاماتو کې تشریف وړلی شي دا ممکن هم ده. او بیا چې کله اهل سنت و جماعت حنفی بریلوی علماء په دې مسله باندې بحث کوي نو دا مسله په څو شکو باندې تقسیموي په دریو شکو باندې دا مسله څه کوي دا تقسیموي. هغه درې شکه دا دي چې نبی علیہ السلام اول نمبر شک چې نبی علیہ السلام د خپل امت اعمال مشاهده کوي او ملاحظه کوي. اول نمبر شک کوم یو دی چې نبی علیہ السلام د خپل امت اعمال مشاهده کوي او ملاحظه کوي. دویم نمبر شک لیکلو دویم نمبر شک چې حضور علیه السلام صورت مثالی سره په متعدد مقاماتو کې حاضرېدی شي. دویم نمبر شک چې حضور علیه السلام صورت مثالی سره په متعدد مقاماتو کې حاضرېدی شي. دا دویم نمبر شک او صورت شو. دریم نمبر جلوه د نور محمدی صلی الله علیه وسلم د کائنات په ذره ذره کې موجوده ده. دریم نمبر شک کم یو دی جلوه د نور محمدی د کائنات په ذره ذره کې موجوده ده. دا درې شک دي په مسئله د حاضر او ناظر کې. درې وانه شک با خپ تفصیل سره با حواله هر یو خبره با حواله به بیانو د اسلافو د کتابونو نه د اهل دیابینو د کتابونو نه هغه به بار یو شک باندې حواله وایو. اول نمبر شک کم یو دی چې حضور علیه السلام د خپل امت اعمال مشاهده کوي او ملاحظه کوي. نن به صرف په دې باندې مختصر خبرو کو پات کې دوه شک دي دا به ان شاء الله تعالی سبانی درس کې وایو. اول نمبر کم یو شک دی
هغه استاد امت اعمال مشاهده کوي او چې ملاحظه د خپل امت اعمال مشاهده کوي او ملاحظه کوي حضور مبارک په دې شب باندې حوالجات بیانو ما خو په دې مسأله کې د حاضر ناظر کې شکل اولم جوړو خپل دعوام پیش کو ور سره حکم بیانو ما اول سر کې ویلو چې خپل دعوام پیش کو ور سره به حکم ولګو حکم لګول ضروری دي ځکه چې کله یو دعوه پیش نو حکم به پکې کې لګي یو مسئلې ته چې ته روا او ناروا وې نو حکم به لګي چې حکم پکې دي هغه مسئلې ذکر کول سو حیثیت هم بیانې موږ هم دلته د حاضر ناظر د مسئلې حکم هم ذکر کوو شکل اول پدې کې داسې جوړیږي چې نبینا ټول وایي صلی الله علیه وسلم شاهد و شهید دا صغرا ده نبینا شاهد و شهید وكبرى وكل شاهد وشهيد فهو حاضر وناظر نتيجه صدا فنبينا صلى الله عليه وسلم حاضر وناظر شکل اول کې صغرا چې کوم هدي اوسط دی دا به محمول په صغرا کې چې هغه نبینا شاهد و شهید دی شاهد و شهید محمول په صغرا دی دا صغرا ده وكل شاهد وشهيد دا کبرا دا نو دا هدي اوسط با موضوع فی الکبرا نو كل شاهد وشهيد دا صدا دا موضوع دا او کبران دا فهو حاضر وناظر هدي اوسط یو ورته شاهد او شهید یو ورته سپاتې شو نتیجه څه شو نبینا حاضر وناظر اوس صغرا اویس استاد نبینا شاهد و شهید زمون نبی علیہ السلام شاهدم دی شهید او شهیدم دی نو شاهد او شهید صفت د نبی علیہ السلام قرآن کې شته قرآن کې کوم ذکر راغلی قرآن عظیم الشان کی سورۃ بقرہ کې 143 نمبر آیات کې باری تعالی فرمایي ويكون الرسول علیکم شهیدا نو شهید صفت د نبی علیہ السلام قرآن میں ثابت دی او شته دی او شاهد صفت د باری تعالی قرآن عظیم الشان کې د نبی علیہ السلام لپاره هم ذکر کړی دی او شته دی باری تعالی فرمایي سورۃ احزاب کې 22 نمبر سپارہ کې 45 نمبر آیات کې انا ارسلناک شاهدا ومبشرا ونذيرا نو دلته د حضور علیه الصلاۃ والسلام دواړه صفاتونه په قران کې شته دي دا زموږه دعوه کې صغرا کې چې حضور مبارک شاهدم دي او شهیدم دي اول نمبر آیات سورۃ بقرہ آیات نمبر 143 شاهد چې راغلي قران عظیم الشان کې 22 نمبر سپارہ دا سورۃ احزاب آیات نمبر 45 ان ارسلناک شاهدا اوس چې د قران د دې اسه چې شاهد او شهید دی د دې نه چې څوک منکر وي د اسلام سره تعلق شته نشته نو دا نبی علیہ السلام شاهد او شهید منل داسې دي دا فرض دي ضروری دي لازم دي او منکر څه دي منکر چې دی د ایمان سره نشته څه تعلق نشته مؤمن مسلمان نه دی اوس پاتې شاهد په معنا د حاضر سره شاهد کوم ځای پاتې شو په معنا د حاضر سره کوم ځای پاتې شو ان ارسلناک شاهدا ومبشرا سپارہ 22 سورۃ احزاب آیات نمبر 45 اوس وګورئ ماته آسان باندې مو کویو شاهد او شهید په قران کې راغلو د حضور مبارک صفت ته اوس زمونږه په دعوت کې صغرا مونږ دا جوړه کا نبینا شاهد و شهید اوس چې د حضور مبارک د دې صفت د څوک منکر شاهد او شهید دا منل څه دی وې استاد شاهد او شهید منل څه دی فرض دی قران کې شته کنه جی جی نو د فرض او د حضور مبارک د دې صفت نه منکر څه شو مؤمن مسلمان نه دی اوس کما کبرا چې د کل شاهد و شهید فهو حاضر و ناظر شاهد په معنا د حاضر او ناظر شاهد په معنا د څه شي نه حاضر او ناظر د حاضر او ناظر
نو دا اوس د دې منکر څه دی دا کافر نه دی هم څه شی دی د دې منکر څه دی کافر نه دی ها که څوک د حضور مبارک چې شاهد په معنا د حاضر او ناظر شي هر یو شاهد په معنا د حاضر او ناظر شي نو د دې منکر څه دی کافر نه دی حاضر او ناظر عمدہ الفاظ په قرآن کې څه دي نشته د حضور مبارک لپاره شاهد او شهید دی اوس که د دې الفاظو نه چا انکار وکړو نو زمونږ د اهل سنتو په نیت باندې دا کافر نه دی که څوک وایي چې دا بریلیان دي چې څوک حضور مبارک حاضر ناظر نه مني دا سړی څه دی دا کافر مني او دا څه دی د اهل سنت د نظریې نه څه کوي د اسلام څخه خارجي دا دی رحم الله لیکلي دي الاحقاق الحق کې وی دا د بریلیانو دا نظریه داسې ده چې څوک د دې نه منکر دي د حاضر ناظر د مسلې نه وی دی وی چې دایرې د اسلام څخه خارج دي او قطعي کافران او موږ څه چې څوک د دې حاضر ناظر د مسلې نه منکر دي نو هغه کافر نه دي خو ګور یقیني ګمراه دي پوه شئ کنه نو که څوک دا الزامونه لګوي نو دا کذب بیاني دا دروغ دي چې دروغ څوک وایي هغه باندې د الله او د رسول لعنت وري د دې خپل خو د دې بدغه خو چې وريږي نو بس وريږي د مونږ خو دې سره جګړه لګریوان ته لاس نشو چول نو شاهد او شهید په معنا د حاضر او ناظر اوس که د دې الفاظ رسول کې انکار کوي دا سړی کافر نه دی خو گمراه یقیني گمراه ویلی شو کنه اوس شاهد او شهید په معنا د حاضر او ناظر په دې حواله پکار دي کړه دا څه غو نشو پرې خو دې نو شاهد او شهید په معنا د حاضر او ناظر اول نمبر حواله لیکي خزر تفسیر بیضاوی نمبر 1 تفسیر بیضاوی صفحہ نمبر 124 مکتبہ رحمانیہ شہید په معنا د حاضر تفسیر بیضاوی التعریفات د جرجانی والا الشاهد عبارت عن الحاضر صفحہ نمبر 90 الشاهد عبارت عن الحاضر الشاهد عبارت عن الحاضر 90 نمبر صفحہ شہید په معنا د حاضر نسیم الریاض جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 143 او دغه رنګه د دې د کورنا تحفۃ المناظر منظور منگل والا صفحہ نمبر 40 مرقات شرح مشکات جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 210 پنځه حواله په دې باندې چې شاهد او شهید په معنا د حاضر او ناظر مرقات شرح مشکات جلد نمبر 10 او صفحہ نمبر 210 رضوان استاد اول نمبر شک مونږ کوم یو بیان کو چې پکې لګیا یو چې حضور مبارک د خپل امت اعمال مشاهده کوي او ملاحظه کوي ګوري د خپل امت اعمال ته پیش کیږي د خپل امت اعمال حضور مبارک تو اول نمبر حوالہ ترمذی شریف جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 84 حضور مبارک چې د خپل امت اعمال ملاحظه کوي دا امت اعمال په پیش کیږي حواله کې لیکي زر زر خط ترمذی شریف جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 584 تورد الاعمال یوم الاثنين والخميس حضور مبارک سے فرمایي د ګل او د جمعرات پر ورځ باندې ماته د خپل امت اعمال پیش کیږي مکتبه رحمانیه علماء سره کوم چاپ ابو داود شریف جلد اول صفحہ نمبر 73 انس ابن مالک روایت ہے حضور مبارک فرمائی چې ما تا د خپل امت اعمال پیش کیږي حتی القضات تر دې چې خسنې زما امتی د جمعات نه بار کی نو ما ته د امتی دا عمل پیش کیږي د دې وجه علماء کرام فرمایي چې د مسجد د صفای زیات اجر او ثواب مومن مسلمان دې کیږي ملاوي کې موږ او تاسو تم پکار دي
چې د خپلو مساجدو د الله د دې کورونو څه کوو صفایي کوو د دې د صفایي خیال ساتو رب دې پې راته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي دویم نمبر ابو داود شریف 73 صفحه جلد اول روایت د انس ابن مالک حضور مبارک فرمایي ما ته د خپل امت اعمال پیش کیږي حتی القضات تر دې دا خسړې وي دا هم راته پیش کیږي دریم نمبر حوالہ بخاری شریف جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 584 زر سلورم نمبر حوالہ روح المعانی تفسیر روح المعانی دا علامہ علوسی علیہ رحمت جلد نمبر 21-22 صفحہ نمبر 304 حضور مبارک فرمائی ما تا دخپل امتو اعمال پیش او دا زمون پا مسئلہ دا حاضر ناظر کسی دے شک ولم دکھا روح المعانی جلد نمبر 21 اور 22 صفحہ نمبر 304 خصائص کبرا دا جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 524 خصائص کبرا جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 524 حضور مبارک فرمائی ما تا دخپل امت اعمال پیش کی گئی اسے دخپل امت اعمال مشاہدہ کو دا زمون حاضر ناظر کی صدی شکی اولم دی شپگم نمبر حوالہ فتاوہ شامی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 300 مکتبہ رشیدی والا جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 300 مکتبہ رشیدی والا تاثر چکم چاپ کو آغا حوالہ 7 نمبر ددید کورنے دو حوالے دا پکار دی آپ کے مسائل اور ان کا حل ہاں خدا دیو بندیانو توی ہاں آپ کے مسائل اور ان کا حل سب جن نمبر 9 دا دی مسئلہ دو دی حلم دے پکے جن نمبر 9 صفحہ نمبر 57 تو پوچھ کنا او ہوا اتم نمبر نشر الطیب حکیم الامت مجدد ملت حضرت علامہ مولانا اشرف علی تحانوی دیور دال کعبات نشر الطیب صفحہ نمبر 24 اتا حوالی پکما خبر باندے جو حضور مبارک تا دخپل امت اعمال پیش کی گی حضور مبارک کی ملاحظہ کئی دا زمون دا حاضر ناظر پا مسئلہ کی شک اول دے شک ثانی پہ انشاءاللہ سبا وایو خودی یو اعتراض کی دلتا اعتراض اسا دے او دا یو اہم اعتراض دے اس ختم ہوئے کہ شہید خود امت بارکم قرآن مجید کے استعمال شوے نبی آقا امت اب حضور مبارک سی حاضر ناظری کم ذکر آگلی دے اویس استاذ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ بدلتا دا امت بارک انسر آگلے شہداء نولی حضور مبارک امتا بیا حاضر ناظر شو تاسو کو استدلال دا کم دے نو کو دا شہید نو کو نو شہید لفظ خود امت دا پارم راگلے نو جواب پکار دے جواب دا دی چو حضور پا دو قسم دے جواب سے دے حضور پا دو قسم دے یو حضور ذاتی دے او بل حضور علمی دے حضور پا سو قسم دے پا دو قسم دے یو حضور ذاتی دے او بل حضور علمی دے حضور ذاتی صفت خاصہ دا حضور مبارک دا حضور علمی دا دا امت دے چھو تا حضور مبارک بھی دے چورت دا قیامت با دا سے دا سکی گی زبا بیا گواہی کوم زما امت با زما پا تائید کے اغیب ہم سکے گواہی کے چنور امتون تم پیغمبران ناظری دیتے دعوت کردے دے دا دی اعتراض دے دا جواب دے دا ننے موضوع مسئلہ دا حاضر ناظر کے شکل اول بیان شو انشاءاللہ تعالی دا اللہ پاک پا توفیق سرا سبالا دو شکل بیانو اور مسئلہ دا حاضر ناظر بسکو اغبا سرترسی رب ذوالجلال دے منگو تاسولا صحیح معنوں کی قرآن حدیث باندے دا پوئی او بیا دا عمل کولو توفیق را نصیب کی او منگا چکنا چا سرا خبر کو نظریہ باندے دلیل ویو نو قرآن و حدیث دلیل بویو خو اعتدال سر با دلیل سکو بیانو او دا صدا پارا
اظهار حق ده اظهار د حق دپاره رب ذوالجلال دې نننۍ ویل اورېدل خپل عظیم بارګاه کې په ډېر څه باندې قبول او منظور کړي.